مونږ بیګا د غزل شپه و جوړه کړې مونږ بیګا مشاعره وکړه سپوږمۍ ته کله په مینه ویاړم کله مې ننګ مینه ده کله راښکېل کړم یار کله مې جنګ مینه ده کله لمدې کړم لپې کله حق پک وروځم هغه چې غواړم بس مې قلنګ مینه ده او خیال مسافر شو چې زړې مینې دې پالمه سپام د شملوګی د شمه پر علم ویاړم سپام د شملوګی د شمه پر علم ویاړم او څپې د نیل مې وړي هر لور ته برخې ګزار کړم شر او شور ته اوس به دې کوم ویر او کوکار درته ګالم سپام د شملوګی د شمه پر علم ویاړم سپام د شملوګی د شمه پر علم ویاړم مال یار باغ بڼ د ګلان شاه اسپیره کوډل د څراغان شه د غم ټغر په دې په مات قلمک نغاړم سپام د شملوګی د شمه پر علم ویاړم سپام د شملوګی د شمه پر علم ویاړم حسین عمران انګړ مې ګوره غلیم اول ویژل زوره دا دې افسوس نه چې له خپلو نه ډېر ژاړم سپام د شملوګی د شمه پر علم ویاړم د غم سارنګوله کلام کړم نفاق په دې عالم کې خام کړم پټکی اول به دې نه برونه غواړم سپام د شملوګی د شمه پر علم ویاړم او ښکلی الهام مې زړه ته لویږي منتر افسون دلته ماتېږي د خوږو ویش د مینه پال وایي ترې لاړم سپام د شملوګی د شمه پر وطن ویاړم سپام د شملوګی د شمه پر علم ویاړم د توجه نه مننه وای لتا بزما درکړی ګل هیر وي لتا بزما لتا بزما درکړی ګل هیر وي وخت به راځي چې مو یو بل هیر وي لتا بزما درکړی ګل هیر وي وخت به راځي چې مو یو بل هیر وي سترګې دې څومره طبیعي ښکلې دي سترګې دې څومره طبیعي ښکلې دي سترګې دې څومره طبیعي ښکلې دي کاشکې همیش درنه کجل هیر وي او یعنی نورستا حافظه کار نه کوي یعنی نور ستا حافظه کار نه کوي مطلب لتا به نور کابل هیر وي یعنی نور ستا حافظه کار نه کوي مطلب لتا به نور کابل هیر وي ته به له غرونو پناه شوی او ته به له غرونو پناه شوی او له ما به غره باندې ختل هیر وي ته به له غرونو پناه شوی او له ما به غره باندې ختل هیر وي هغوی عشق نشي کوي نه دی کوي نشي کوي هغوی عشق نشي کوي نه دی کوي د چا چې خدای باندې توکل هیر وي غزل دی وای د ناکامۍ د ذلت حس نه تجربه پیدا شي
د ناکامۍ د ذلت حس نه تجربې پیدا شي ځینې نیکمرغو ته پر لاره آینې پیدا شي د ناکامۍ د ذلت حس نه تجربې پیدا شي ځینو نیکمرغو ته پر لاره آینې پیدا شي دلته پریمانه وسایل دي دلته پریمانه وسایل د رڼاګانو شته دي دلته پریمانه وسایل د رڼاګانو شته دي خو چې اوس نیت د بلیدلو د ډیوې پیدا شي د خورو زلفو د تاثیر رنگ دی پر مخ توی شه د خورو زلفو د تاثیر رنگ دی پر مخ توی شه سپوږمۍ خو هغلته ښایسته شي چې د شپې پیدا شي د خورو زلفو د تاثیر رنگ دی پر مخ توی شه سپوږمۍ خو هغلته ښایسته شي چې د شپې پیدا شي مونږ یو بل ته زړه کې واچوله چوپ پاتې شو مونږ یو بل ته زړه کې واچوله چوپ پاتې شو ګمان مو نه کېده چې دومره د کیسې پیدا شي او چې په ورغو بلې شوې شمې وګرځوي چې په ورغو بلې شوې شمې وګرځوي د رڼاګانو لیونی کاش کې تر دې پیدا شي او عشق که نه اوسې احساس کوم ورکیږو سره عشق که نه اوسې احساس کوم ورکیږو سره زموږ ترمنځ بلا ډېرې فاصلې پیدا شي کور ودان همه جا دکان رنگ است همه رنگ می پروشد دل من به شیشه سوزد همه سنگ می پروشد یو بل دی صاحب سے بیده اگر زندگی می خواهی مکن به وصل آمیزش اگر زندگی می خواهی مکن به وصل آمیزش که آب حیوان هم می کنه خاموش آتش را عشق به منزل نو که عشق ارمانونه نو عشق به منزل نو که عشق ارمانونه نو تګی به پاتې و پر ځای که سیرابونه نو جوهر صاحب ډار یې ودا چې څه به ولیکي او پاتې بشي ډار یې ودا چې څه به ولیکي او پاتې بشي په دغه ښار کې خولې پریمانه وي لاسونه نه وو او مونږ مسافرو داسې ځای لره پناه وړې وه مونږ مسافرو داسې ځای لره پناه وړې وه دروازې وې د دروازو شاته کورونه نه وو او حسن ویل چې دا تاوان پر مونږ ما اړوي حسن ویل چې دا تاوان پر مونږ ما اړوي ستاسو سینو کې چیرته مینه وه چې زړونه نه وو جنگ مو چې وګاټه زمونږ د ستومانۍ لپاره احمدزی صاحب جنگ مو چې وګاټه زمونږ د ستومانۍ لپاره په دغه ښار کې ښوونځي او جوماتونه نه وو او تنویره مونږ شاعري په داسې ملک کړې تنویره مونږ شاعري په داسې ملک کړې هر څه موجود وو په کورو کې کتابونه نه وو ډېره زیاته مننه که یې څومره ستن له تاره وایستله بیا مې هم ورسره لاره وایستله که یې څومره ستن له تاره وایستله بیا مې هم ورسره لاره وایستله که هغې را باندې تور ویښتان سپین کړي خو ما هم هغه له کاره وایستله که هغې را باندې تور ویښتان سپین کړي خو ما هم هغه له کاره وایستله ملامت هم په ما کله خبرېدلو ما هغه توبه له ډاره وایستله او زما له خولې ورسره جوخت او سیلی ووت یو چا څړیکه له پرهاره وایستله او د تڼاکو او مزل کیسه یې وکړه د تڼاکو او مزل کیسه یې وکړه خپله پښه یې له پایزاره وایستله نو عدله چې ولس ورته تابع شو نو پاچا حلقه له داره وایستله نو عدله چې ولس ورته تابع شو نو پاچا حلقه له داره وایستله
او یو نظم دی وای ناس په څوکه د باڼه یم لکه اوښ که په ولیده یم فنا کېږم که هر څه یم نن به یم سبا به نه یم دا نیمګړي ارمانونه د تیر شوي وخت یادونه کنډو شوي دیوالونه پاڼې پاڼې کتابونه بې لذته ګناهونه سهوه شوي حسابونه دا مې ژوند دی دا مې حال دی په دوه تیږو کې وړه یم نن به یم سبا به نه یم او غریبي ده تنهایی ده ورکېدل د تباهي ده بې موجبه جدایي ده زما برخه نیمایي ده د کارونو کوتاهي ده څه بې مزده ملایي ده دا باید بیا ووایه غریبي ده تنهایی ده ورکېدل د تباهي ده بې موجبه جدایي ده زما برخه نیمایي ده د کارونو کوتاهي ده څه بې مزده ملایي ده زه له ځانه ناخبره راته ووایه چې څه یم نن به یم سبا به نه یم او نه سیالۍ کې د چا سیال یم نه ثواب یم نه وبال یم نه نقاش یم نه کلال یم نه په مثل د بلال یم نه بېلتون یم نه وصال یم نه د چا د زنې خال یم خلک ما پسې لګیا دي چاته بد او چاته ښه یم د مستۍ نغمه خاموشه لرې لرې له همدوشه ته بې باکه بادنوشه زه له تا نه فراموشه ته خندا کوې خودجوشه زه له غمه سیاپوشه له کاروانه یمه پاتې د غفلت په خوب ویده یم نن به یم سبا به نه یم په دې لږه زندګۍ کې ځینې ورک دي ځانځانۍ کې نه به ښاد شي په مستۍ کې نه کوم یار شه په سختۍ کې ځینې چاودي په هستۍ کې څوک مړه کېږي په نیستۍ کې او نه مې څه په وس پوره دي نه واکدار د خپل کاله یم د تیارو پسې نړا وي هرې شپې پسې سبا وي نه به شور نه به غوغا وي نه به بو نه به بلا وي نه به درد نه به دوا وي نه به هیڅ د دې دنیا وي هیڅ غم مه کوه عادله د هر چا نه به بیا ښه یم نن به یم سبا به نه یم نن به یم سبا به نه یم مننه وای نور په زلفو او خالو شاعري نه کړم نور په زلفو او خالو شاعري نه کړم نور په زلفو او خالو شاعري نه کړم ستا په سپینو اننګو شاعري نه کړم او د هېواد پیغلې مې ناستې پر کورو دی د هېواد پیغلې مې ناستې پر کورو دی که ته ځې زه ستا پر تلو شاعري نه کړم او نور د حسن ته تشبیه پیدا کوم نه نور د حسن ته تشبیه پیدا کوم نه نور د سترګو ته لیلو شاعري نه کړم او هیوادوالو ته د ننګ ټپې پکار دی امیري صاحب هیوادوالو ته د ننګ ټپې پکار دی په بس کیسو شاعري نه کړم او د شیرزاد خور وس به نور له دې نه څه وي د شیرزاد خور وس به نور له دې نه څه وي د ښوونځي تر خلاصېدو شاعري نه کړم یو بل دا باید به بیا وایي بیا ویل ورځي د شیرزاد خور وس به نور له دې نه څه وي د شیرزاد خور وس به نور له دې نه څه وي د ښوونځي تر خلاصېدو شاعري نه کړم او یو بل غزل دی وایي احساس لمر مه په ګوتو مه په لاس پټوه لمر مه په ګوتو مه په لاس پټوه لمر مه په ګوتو مه په لاس پټوه په دې حالاتو کې احساس پټوه او دلته په مینه کړي ملنډې خلک دلته په مینه کړي ملنډې خلک دلته جانان ساته حواس پټوه او ډیرو ته وخانده او غېږه ورکړه ډیرو ته وخانده او غېږه ورکړه خو له بیخي ډورو دې لاس پټوه ډیرو ته وخانده او غېږه ورکړه خو د بیخي ډیرو دې لاس پټوه او ځینو ته لار ښیه رهبر شه ورته ځینو ته لار ښیه رهبر شه ورته خو له یوه تماس پټوه او ملا په ځینو خو دې حد جاري کړ مولا په ځینو خو دې حد جاري کړ ځواب به ورکړې ځان له ناس پټوه او شیرزاده داسې عامه مینه مه کړه شیرزاده داسې عامه مینه مه کړه دا یو جانان ځان سره پاس پټوه که څه دې رانه وکړلو انکار وسره خوړلې خبر خو به دې کړې وای اوار وسره خوړلې او خبر ستا د تلو نه وروسته څه په ما تېرېږي تورخېل اورې
خبرې ستا د تلو نه وروسته څه په ما تېرېږي قسم کوم یوه شپه وي قرار وسره خوړلې او چې زه پې خپل شلېدلی زړګی وګنډم او جوړ شي الهام صاحب چې زه پې خپل شلېدلی زړګی وګنډم او جوړ شي ته راکړه خپل د زلفونه یو تار وسره خوړلې چې ستا مې د کوژدې اوازه واورېده شیشه کې چې ستا مې د کوژدې اوازه واورېده شیشه کې ګریوان باندې مې اوښکې شوې قطار وسره خوړلې او ته مه وایه هر چاته چې تنها مې په کار نه ده ته مه وایه هر چاته چې تنها مې په کار نه ده تنها به دې ورځ راشي په کار وسر خوړلې او تنها که ستا په حق کې ملامت او ګنهګار و تنها که ستا په حق کې ملامت او ګنهګار و تنها دې شي په وینو کې سینګار وسر خوړلې څو بیته درته ترنم کې کوم که ستاسې اجازت وي دومره ران او ران شو ماته نه ګوري نه ګوري دومره ران او ران شو ماته نه ګوري یار مین په ځان شو ماته نه ګوري یار مین په ځان شو ماته نه ګوري اوس خو څه غریب نه دی چې مینه کړي او مینه کړي اوس خو څه غریب نه دی چې مینه کړي او مینه کړي هی اوس خو لالی خان شو ماته نه ګوري نه ګوري اوس خو لالی خان شو ماته نه ګوري یار مین په ځان شو ماته نه ګوري دا سړی خبر کوي که خبر نه وي خبر نه وي دا سړی خبر کوي که خبر نه وي خبر نه وي هی زړه مې پسې وران شو ماته نه ګوري نه ګوري زړه مې پسې وران شو ماته نه ګوري یار مین په ځان شو ماته نه ګوري زه ورباندې ګرانم چې یوازې و یوازې و زه ورباندې ګرانم چې یوازې و یوازې و هی نورو ته چې ګران شو ماته نه ګوري نه ګوري نورو ته چې ګران شو ماته نه ګوري یار مین په ځان شو ماته نه ګوري غزل دا وایي چې د ژوند کومو باغچو کې د بهار ګرځي را ګرځي د ژوند کومو باغچو کې د بهار ګرځي را ګرځي دا ستاسو په کوڅه کې یو غدار ګرځي را ګرځي زه په دې سړي پوهېږم د سترګو معلومیږي زه په دې سړي پوهېږم د سترګو معلومیږي پرون نه په ذهن کې څه کار ګرځي را ګرځي د مینې په مطلب باندې زه پوه شوم هغه ورځ تنها صاحب د مینې په مطلب باندې زه پوه شوم هغه ورځ چې بل ته دې په زړه کې څه اظهار ګرځي را ګرځي او ارمانه وایي په منډه یې لیلا ته خبر ورکړ زر ته راشه په منډه یې لیلا ته خبر ورکړ زر ته راشه کچکولې دی په غاړه او په جار ګرځي را ګرځي بختیار صاحب وایي یو داسې شرایط دی چې غلاګانې کوي هر یو داسې شرایط دی یو داسې شرایط دی چې غلاګانې کوي هر یو چې هر سړی د کوره په څو وار ګرځي را ګرځي او آرام شه او په هر څه کې سر خلاص کړه محبته آرام شه آرام شه او په هر څه کې سر خلاص کړه محبته د کلي په شاوخوا کې دی اغیار ګرځي را ګرځي د کلي په شاوخوا کې دی اغیار ګرځي را ګرځي یو بل غزل دا وایي چې حماسي ده بختیار صاحب اجازه مې مهرباني
وای د انسان په نظر نه ګوري انسان ته د انسان په نظر نه ګوري انسان د ته انسان په نظر نه ګوري انسان ته ای غافله کني وربشي سبحان ته ته چې دومره مغروري کړې دا ښه نه کړې ډاکټر صاحب ته چې دومره مغروري کړې دا ښه نه کړې داسې مه کړه لاس دې پورته که اسمان او ته چې نه کوې پوښتنه د غریب او د یتیم حبیبي صاحب ته چې نه کوې پوښتنه د غریب او د یتیم مګر مه کوه چې سپک بسې جهان ته او په خپل عمر کې 15 کاره هیر نه کړې خپل عمر کې په خپل عمر کې 15 کاره هیر نه کړې هم دې لمونځ کوه هم غوږ نیسه اذان ته په خپل عمر کې 15 کاره هیر نه کړې هم دې لمونځ کوه هم غوږ نیسه اذان ته دا چې سپین بیرغ دې سر پورې تړلی دا چې سپین بیرغ دې سر پورې تړلی داسې ګرځه ملامت نشي کاروان ته او محبته چې دې نورو ته ته ګورې محبته چې دې نورو ته ته ګورې آینه واخله پکې وګوره خپل ځان ته آینه واخله پکې وګوره خپل ځان ته له توجه نه مو یوه نړۍ مننه وایي چې د دیدن غلا له غټې ګیرې سره خوند نه کوي د دیدن غلا له غټې ګیرې سره خوند نه کوي دا ناروا له غټې ګیرې سره خوند نه کوي او خدای دې هر چا په زړه کې ایښې ده د ښکلو مینه خدای د هر چا په زړه کې ایښې ده د ښکلو مینه خو د ملا له غټې ګیرې سره خوند نه کوي او جنت کې ګیره نشته هورې شته عشق شته ځکه دی جنت کې ګیره نشته هورې شته جنت شته ځکه چې غیږ کې لیلا له غټې ګیرې سره خوند نه کوي او په لویه لار کې د اشنا په انتظار کې ناستل بسم الله ستا له غټې ګیرې سره خوند نه کوي او خپل غزل ته به راشم چې څنګه دې په ما راوستې ګډې وډې چارې څنګه دې په ما راوستې ګډې وډې چارې لاړلې بېلتون ته دې هوارې کړلې یارې او څنګه دې په هره خوا انکار له ما نه وکړ څنګه دې جوهر صاحب څنګه دې په هره خوا انکار له ما نه وکړ څنګه در نصیب کړلې خدای ټولې برخې خوارې موټی دې نیولی دی د زیړې زنې لاندې موټی دې نیولی دی د زیړې زنې لاندې څه دې زړه کې وایه و د کلي تنبل مارې او مړه شې زه دې تک شین کړم په دې نریو ګوتو مړه شې زه دې تک شین کړم په دې نریو ګوتو چا نه دې زده کړي د لړم غوندې شوکارې او خپل زړه دې لا نه منل یې غرقه ګنهګاره خپل زړه دې لا نه منل یې غرقه ګنهګاره خدای ته به څه وایې ونعترسې ګنهګارې او څه به کوې رابشې او مړه به مې دیدن وکړې څه به کوې رابشې او مړه به مې دیدن وکړې صبر خدای دې وکړي چې اعلان مې د مرګ واورئ او راځم دا نظم ته خدای دې وکړي چې د وخت مو نه وي نیولی که څه هم د یو ځوان قصه ده چې شاملکې پیغلې چېرته یې غږ وکړه لمدو مدو بلها مسافریو د سختیو نه هم سختې په سختیو څو کلونه مې هم تیر کړل د پردي وطن په شاړو ما وې رابه یې وړم لاس ته شاملکه خبر نه وم چې بل چاته واده که لمدو مدو بلها مسافریو د سختیو نه هم سختې تر سختیو لږ مې ډډه شوه تر ځمکې پورې سیخه اقتصاد مې لږ را جوړ کړ په مستیو سوچ مې دا و اوس به ځم د هغې خواته زه به څه کوم په یوه دنیا روپیو لږ مې خوله کې خوند پیدا کړ خپلو لیاړو ما وې رابه یې وړم لاس ته شاملکه
خبر نه وم چې بل چاته واده کا له مودو بلها مسافریو له مودو بلها مسافریو د سختیو نه هم سختې په سختیو وخت وراغلم د وطن تر سپیرو دښتو د سړک پر غاړه ښکته شوم روان شوم د سپیره سفر سپیرې جامې مې لاس کې کیسګۍ ډکه تر خولې وه د روپیو په ګودر باندې مست شور د جنکیو زه رهي شوم د ویالې پر غاړو ما وې رابه یې وړم لاس د شاملکه خبر نه وم چې بل چاته واده کا له مودو بلها مسافریو د سختیو نه هم سختې په سختیو راغلم یو ماشوم مې ځان سره کړ ورته پورې مې په سترګو کې رانجه کړ ما وې وایه که نه څه حالات دې وړکیه وې نشته څه وخت راغلی ته خو تللی وې له کلي نه بهر ته لکه زړه دې ښه خوشحال و دې چکر ته له بلها مزله لا هم ګبکن غاړو ما وې رابه یې وړم لاس ته شاملکه خبره نه وم چې بل چاته واده کا له مودو بلها مسافریو د سختیو نه هم سختې په سختیو په خبرو آن تر باره کلي راغلو ماشوم خوله کې ژولې ژاولې ما د کلي تر غونډیو نظر اوږد کړ د لمر تیزو وړانګو سټ راسوځولو یوه چنار ته سود دمه مو وکړه دواړو ما وې رابه یې وړم لاس ته شاملکه خبر نه وم چې بل چاته واده کا له مودو بلها مسافریو د سختیو نه هم سختې په سختیو ډېر په لوی زړه مې هغه کړله رایاده ماشوم وخندل او ویې چې هو ښه ده اوس د کلي د دې سر کور کې واده ده سودایي غوندې راپاڅېدم له ځایه ما وې نه داسې هېڅ ومه کړې خدایه دا ته څه وایې رښتیا او که دروغ دي داسې سترګې ته وا سترګې د چمچوغ دي ماشومان یې راته وښودل چې دا دی ستا میینې څخه دا بچیان پیدا دي صحرګۍ مې سو په بد رنګ په بد شکل ماشوم وډار سو چې دا خو لیونی سو منډه وتښتېدو لاړو رانه لاړو ما یې رابه یې وړم لاس ته شاملکه خبر نه وم چې بل چاته واده کا له مودو بلها مسافریو د سختیو نه هم سختې په سختیو قسمت نه وه جوړه کړې هغه ماته ځکه پاتې سوم یوازې ځان دنیا ته غم مې واچولو لاسو ګرېوانه ته درد مې زور واخیسته ولاړو لړمانه ته شاملکه شا کوتره شا بلبله رانه لاړله جدا سوله په بله اخی د چیغو غږ مې وانه اورېده هېڅ چا ما اسمان وشکو په چیغو په بغارو ما وې رابه یې وړم لاس ته شاملکه خبر نه وم چې بل چاته واده کا له مودو بلها مسافریو د سختیو نه هم سختیو بس له دغې حادثې نه را په دې خوا د نړۍ له ښو بدو مې نفرت دی ما مړ کړی ځان په داسې محبت دی شاملو کې بې له تا مې ژوند پیکه دی شاملو کې زه بې تا یم مړه سندره رسېدلی هسې نه شو شاملو کې مړه سندره را تازه کا ای شاملو کې پیغلې چېرته یې غږ وکړه شاملو کې پیغلې چېرته یې غږ وکړه یوه نړۍ مننه د زغملو حوصله ورپکې نه وه د یو غم د زغملو حوصله ورپکې نه وه ما قرض شراب څکلي و نشه ورپکې نه وه او حیران وم په ګودر کې پیغلې وې او شور یې نه و خو وروسته مې رایاد شو چې هغه ورپکې نه وه حیران وم په ګودر کې پیغلې وې او شور یې نه و خو وروسته مې رایاد شو چې هغه ورپکې نه وه ما داسې لاش هم خښ کړو چې سر یې و تنه یې نه وه ما داسې مونځ ادا کړو چې سجده ورپکې نه وه د جومات په پایزارزه کې یو سپینګیری بابا ناستې دواړه لاس یې لپه کړي د الله په نامه غواړي د الله نه یې نه غواړي څوک څه در نه کړي او تیر شي څوک وایي بل څه کار دی نشته چې د سوال رزق ته ناست یې جوماتونه خو نور هم شته چېرته بل جومات ته لاړ شه جوماتونه خو نور هم شته چېرته بل جومات ته لاړ شه دغه ستغې سپورې اوري دغه تکې تورې اوري د بابا سترګې شرمېږي خو د لوږې نه مړ کېږي یا رحمانه یا رحیمه یا خالقه یا رازقه یا جباره یا قهاره اوف توبه پروردګاره
دا تصویر خو سړی وژني دا کافر خو سړی وژني دا تصویر هم عجیبه دی مصور هم عجیبه دی او زه یې خواله ورنږدې شوم او پوښتنه مې ترې وکړه څه دی حال دی بابا جانه څه دی خیال دی بابا جانه ویلې نورې قصې پرېږده خو بس دومره روپۍ راکړه چې پې زهر ځان له واخلم او پې ځان خلاص کړم ویلې نورې قصې پرېږده خو بس دومره روپۍ راکړه چې پې زهر ځان له واخلم او پې ځان خلاص کړم د ایمانه پې ځان خلاص کړم چې دا ستغې سپورې نه اورم د انسانه پې ځان خلاص کړم د ګړنګه گزار شوی خودکشۍ ته تیار شوی مطلب دومره ازار شوی مننه یو چکې ورته وکړئ ګرانو دوستانو. یو بیت دی وایي اور ته د دوزخ پناه وروړل ښه دي اور ته د دوزخ پناه وروړل ښه دي اړ مشه انسان د انسان سیوري ته یو لنډ بهر کې ډېر پخوانی غزل مې دی عنوان یې دی ژوند څه دی پر کاغذ د خپلو هیلو رسمول او ړنګول دي د کاروان سره پر لاره د خپل ځان عیارول دي د حالاتو له ګرداب نه راوتل او ډوبېدل دي تمه مه کوئ سبا ته دا د وخت ضایع کول دي وخت در پیژنې یاران مو څوک پردي او څوک مو خپل دي که په بدو پسې لاړې بیا د زړه وینې خوړل دي طوفانونو او موجو ته ښه په کلکه درېدل دي د جوهر د زړه خبرې کله کله اورېدل دي لږ لږ په ټولو لارو ولاړم تر یو ځایه پورې چې راواپس شوم رسېدلی وم تر خدایه پورې او زه د یو داسې تماشبین په برخه ورسېدم لکه یو څوک چې فلم نه ګوري تر پایه پورې او د مرګ او ژوند په فلسفه باندې لنډ پوهه کړمه کډه کوو له یو سرایه تر بل سرایه پورې او زه به له دغه ښاره څه ښه خاطره ولرم قیمت د حسن پکې فرق کړي تر بډایه پورې شهیر صاحب ټول په یو مزي تړلي یو له سر نه تر پښو د ښار له شانه رانیولې تر ګدایه پورې او نور د وجود په ګوتو نه ورکوم ځان کړاوه نور به مې سیوری رسوي تر خپل اشنایه پورې او څراغ نشته ګزاره وکړه سپوږمۍ ته راځه نن مې ننداره وکړه سپوږمۍ ته چې هر ځل به یې ویله څنګه ښکارم ما به ژر ژر اشاره وکړه سپوږمۍ ته او قیس به ما کړ مرور بهر به ووت لیونی به پاوره وکړه سپوږمۍ ته ډېره مننه ای که در خوبی نظیرت نیست عظمت داری بسان کهکشان هیچ میدانی چه برتر خلقتی این همه بهر تو میچرخد زمان
هیچ بودی خلقتت، هیچ بودی خالقت خلقت نمود. آفرین بر آن خدای مهربان. از عدم آورده تا ملک حیات، از عدم آورده تا ملک حیات، و از کرم پرورده ذات بی نشان. برگزیده بین موجودات خود، برگزیده بین موجودات خود، آن خدای واحد ذات منان. ای که هر خوبی بود در طینتت، ای که هر خوبی بود در طینتت، برترین خلقتی در کهکشان، برترین خلقتی در کهکشان. جانشینت کرده در ملک حیات، جانشینت کرده در ملک حیات. بهترینت کرده باشی بیگزند. تو ملک بودی مثال تاج سر، تو ملک بودی مثال تاج سر. تو فلک بودی مثال کهکشان. از طفیلت گشته خلقت بس جمیل، از طفیلت گشته خلقت بس جمیل. و از گل رویت شرف دارد زمان، و از گل رویت شرف دارد زمان. زیب و زینت از تو دارد زندگی، زیب و زینت از تو دارد زندگی. بهر تو دارد فلک امن و امان. ذره تا خورشید سما تا این زمین، ذره تا خورشید سما تا این زمین. بهر تو چرخیده می چرخد مدام. جانشینت گردد یابی، جانشینت کرده تا یابی شرف. و از شرف گردی تو شاه این جهان، و از شرف گردی تو شاه این جهان. پس چه عظمت داده نعمت بی حساب، پس چه عظمت داده نعمت بی حساب. شکر بی حد بر خدای مهربان. قدر خود دانی ندانی پس بدان، قدر خود دانی ندانی پس بدان. گوهر نیکی برایت کان کن، شاکر مطلق برایش باش باش. تا شوی در زمره پروردگان، تا شوی در زمره پروردگان. گفت محبوبی برایت این سخن، گفت محبوبی برایت این سخن. تا که دریابی خودت را از نهان، تا که دریابی خودت را از نهان. با سپاس. پدې وطن کې د وطن بچي وطن ورانوي. ښه پوهېدم پدې وطن مینه کول ګناه دي، او دغه زخمی وطن زخمی دی لا زخمی پرېږدي. دغه زخمی وطن زخمی دی لا زخمی پرېږدي. په پرهرونو یې خو مرهم لګول ګناه دي. او ما به غوښتل دغه اوده ملت له خوبه ویښ کړم، ما به غوښتل دغه اوده ملت له خوبه ویښ کړم. نه پوهېدم چې نه ویښ کېږي، ویښېدل ګناه دي. او ماشاءالله پرېږده په پښتو شعرونه مه لیکه نور، ماشاءالله پرېږده په پښتو شعرونه مه لیکه نور. دلته پښتون ته په پښتو باندې لوستل ګناه دي، دلته پښتون ته په پښتو باندې لوستل ګناه دي. او په دې باید به زه خدای پاماني وکړم تاسو سره. وایي که په ډېر ډېر محبت سي نو زما یې، که په ډېر ډېر محبت سي نو زما یې، او خبره د قسمت سي نو خدای پاما. به یادتونه همو جشنا و کمپا، همو تعلیم قدم تپ تپ ترپا. چراغونی همو ساز و دولا، همو رقص و عطن و خیلی گپا. به یادتونه عروسی های خونه، چراغای گیس بودک روشونه. همو آیسته برو حینا بیاریم، زلی خانم که میخوندک ترانه. ادای کاکه ها میکرد بریم و به یادتونه پری از باب موسا. صدا خورد تا پوپش میداد و میگو خرابتون ندینم بچه کاکا. چی وقتایی که غم از ما نبودک، که غم یک چوکه بود دریا نبودک. غمی بودک اگه از عاشقی بود، دل بی عشق هم از ما نبودک. همو یاری و یاری ها پری جو، همو روزا قراری ها پری جو. همو شهر و همو بازار خشک و همو گادی سواری ها پری جو. همو جزبازی ها و گلبازی،
همین گله بازی به ایراد تشلک بازی رو میگن. همون جز بازی ها و گله بازی، همون ششتم لقتک و دسترازی، همون شهر و همون بازار خشک و همون گادی سواری و پریجو، همون شوا، همون دور و زمانه، همون کرسی و تخما هندوانه. کرسی به ایراد در زمستان صندلی کرسی میگن. همون شوا، همون دور و زمانه، همون کرسی و تخما هندوانه، همون تخما تابستون و گرمی، همون خوا به زیر پشخونه. نمیره هیچی از یادم پریجو، از او یادا به فریادم پریجو. تو هم یاد خور بیارک بلکن بفهمی که از کی دل به تو دادم پریجو. تشکر از شما. ای سبا از ما و اسماعیل پیغمبر بگو. ای سبا از ما و اسماعیل پیغمبر بگو، زنده برگشتن ز کوی عشق شرط، زنده برگشتن ز کوی دوست شرط عشق نیست. درود و مهر خدمت همه میهمانان عزیز. اگرچه بیخبر خواستن، خب یک شعر هست از یکی از شاعرای جوان. خودم شاعر نیستم اما گاه گاهی دکلمه میکنیم. عاشق شعر هستیم اما شاعر نیستیم. این دو روزی مانده را با کفش دوزک ها برقص. این دو روزی مانده را با کفش دوزک ها برقص. با کلاغان دوست باش و با مترسک ها برقص. صحنه های خیمه شب بازی است این دنیا بخند. صحنه های خیمه شب بازی است این دنیا بخند. ای مبارک پیش چشم نامبارک ها برقص. هیچ کس هرگز نمیفهمد چی دردی میکشی. هیچ کس هرگز نمیفهمد چی دردی میکشی. با نقاب خنده روی بغض دلقک ها برقص. زندگی طوفان سختی هاست اما چاره چیست؟ زندگی طوفان سختی هاست اما چاره چیست؟ در دل طوفان شبیه باد بادک ها برقص. در دل طوفان شبیه باد بادک ها برقص. قد بکش از لابلای بته ها بیرون بیا. قد بکش از لابلای بته ها بیرون بیا. سر و باشو بین این بیری شپیچک ها برقص. شب به زودی می رود مرغ سحر. شب به زودی می رود. شب به زودی می رود مرغ سحر بیدار باش. نت به نت با جیر جیرک ها برقص. نت به نت با جیر جیرک ها برقص. این دو روز مانده را با کفش دوزک ها برقص. سپاس از توجه. ای نسل نو نسل کتابخوان میشوی یا نه؟ بر دردهای مرغ درمان میشوی یا نه؟ در وادی تاریک پرپیچ و خم امت روشن چو خورشید فروزان میشوی یا نه؟ برکندن بنیاد استبداد و استعمار، برکندن بنیاد استبداد و استعمار دریای مواج و خروشان میشوی یا نه؟ بر قلدران خائن و بدکاره و مزدور با عزم خود شمشیر بران میشوی یا نه؟ روشنگر شبهای تاریکی دیار ما در پرتو انوار قرآن میشوی یا نه؟ با علم و فن همراز میگردی عزیز من. با علم و فن همراز میگردی عزیز من. در جاده صنعت شتابان میشوی یا نه؟ در جاده صنعت شتابان میشوی یا نه؟ در عرصه تعمیر میهن با صلاح علم خدمتگزارش از دل و جان میشوی یا نه؟ خدمتگزارش از دل و جان میشوی یا نه؟ با خامه روشنگر و گفتار و کردارت، با خامه روشنگر و گفتار و کردارت ضد تبهکاران دوران میشوی یا نه؟
امت گرفتار است بر امراض گوناگون، دارو به این امراض و درمان می شوی یا نه؟ خشکیده از گرمای استبداد بوم و برکشتزار خشک باران می شوی یا نه؟ برکشتزار خشک باران می شوی یا نه؟ هم باید مصروف کشف و کار و برنامه، هم باید مصروف کشف و کار و برنامه، اما تو فارغ از غم نان می شوی یا نه؟ اما تو فارغ از غم نان می شوی یا نه؟ شلاق ظلم و فقر می کوبد به فرق ما، تو حامی انصاف و احسان می شوی یا نه؟ در آسمان دین و دانش می کنی پرواز، در آسمان دین و دانش می کنی پرواز، مه می شوی پر نور و تابان می شوی یا نه؟ میهن شده از درد و غم چون کلبه احزان، بر شام تارش شمع رخشان می شوی یا نه؟ تو صاحب فرهنگ و پربار و غنی هستی، تو صاحب فرهنگ پربار و غنی هستی، بیزار از فرهنگ دونان می شوی یا نه؟ در جاده تو انجم روشن هزارانند، در جاده تو انجم روشن هزارانند، بوبکر و عمر سعد و سلمان می شوی یا نه؟ بوبکر و عمر سعد و سلمان می شوی یا نه؟ چون فخر رازی و علی سینا و فارابی، چون فخر رازی و علی سینا و فارابی، نامآور ملک خراسان می شوی یا نه؟ در پهنه پیکار و ایثار و جهاد و رزم، در پهنه پیکار و ایثار و جهاد و رزم، ایوبی و محمود دوران می شوی یا نه؟ میگی تو نه بر فرقه سازی های استعمار، میگی تو نه بر فرقه سازی های استعمار، دشمن به مزدوران شیطان می شوی یا نه؟ میشی روان در خط سبز مکتب اسلام، دلداده احکام قرآن می شوی یا نه؟ باید نمای زنده تاریخی هرات و بلخ، باید نمای زنده تاریخی هرات و بلخ، قیمتتر از لالی بدخشان می شوی یا نه؟ قیمتتر از لالی بدخشان می شوی یا نه؟ بر پیکری به جان میهن روح می گردی، دست محبت بر یتیمان می شوی یا نه؟ با جاهد ما در مسیر سبز آزادی، هم باور و هم راز و پیمان می شوی یا نه؟ در یک سخن واضح بگو ای نسل نو با من، در یک سخن واضح بگو ای نسل نو با من، تو پاسدار ملک افغان می شوی یا نه؟ تو پاسدار ملک افغان می شوی یا نه؟ کومی څوک له کومې څوک له چا غواړي زمینه نه کړم مینه ما غواړي. خیاله سر مې له مغزو وتلی، خیاله سر مې له مغزو وتلی، ما ویلې ښه به شي له ښو وتلی، غمازه دا دی نه له پدې کړمه چې ښه نرتوب مو له کورو وتلی. اخ په تېره لاره یې لو کړه زړونه، اخ په تېره لاره یې لو کړه زړونه، چې ښه نرتوب مو له کورو وتلی. بیټو کرلان نه خو یو څو وتلی، میندې ابدال بیټني نه زېږوي چې لاس پر لاس تر تاترو وتلی. ضمیر مې شوق شو رانه غواړي، زه مینه نه کړم مینه ما غواړي. اړین دستور دی څوک خواشینې نه دي، هګي به ستا لیکنې سپینې نه دي. او خیالورو چې حجاب لرې کړ، او خیالورو چې حجاب لرې کړ، تورې بدرنګې دي رنګینې نه دي. کاش چې شیطان مو په رګو کې نه وای، کاش چې شیطان مو په رګو کې نه وای، کاش چې شیطان مو په رګو کې نه وای. ملالې نه دي خو شیرینې نه دي، خلک د همدې قانون ابا غواړي، زه مینه نه کړم مینه ما غواړي. مننه. خلک خو وایي اصلاحات پلي دي، زه وایم هغه زورمندان ستړي دي، جعلي اسنادو سره بار وختل، 3 کاله لوست کې ټول شول سر وختل، د 14 پاسو چیغې نه اوري څوک، لکه یو مخ چې په سنګر وختل، و بله برې که لښکې خړېږي، پر بډو خشند وایي چې دا ګوړې دي. خو لوړو ودانګو ته قومي رسوي، یا یې ډالر یا ښه خواني رسوي، که دا دې نه وي ګندنې خرڅوه، ګلپي خو ګران دي شنې ترې خرڅوه. خلک وزګار دي مشغوله غواړي، زه مینه نه کړم مینه ما غواړي. دا څنګه ظلمونه دي تر څو به وي، ورک رانه خیالونه دي تر څو به وي.
خلکو د جویبان خو رانه منع کړئ خلکو دا جویبان خو رانه منع کړئ دا غوړه مالي ده چې تر څو به وي ښځه له خاوند زوی له بابا سره او لاس او ګرېوانونه دي تر څو به وي ماته ششکېلۍ چې غږېدی نه شي او کړنګ شه شین اسمانه کوزېدی نه شي ستا و شیش محل ته به څوک نه درځي ناڅي مریدیان خو ټوکېدی نه شي څومره غمازان چې غورځې پرځې کړي دا بې حاله ملک دی ترې وتی نه شي دا د سرېښو ډنډ دی مرچوڼا غواړي زه مینه نه کړم مینه ما غواړي یو ترفګني پښتون وژل تر کومه وطن ورانېږي ورانول تر کومه دا د ملنډو د بربنډو وطن لا خو بدرنګو کې شمېرل تر کومه هغه معصوم دی بېګناه کلیوال هغه معصوم دی بېګناه کلیوال هم مجنونان دي خبر نه دي په ځان هغه خزلو کې بوډا سپېره دي د رقیب سترګو کې اغزي دي شنه دي ګڼو جامو کې مې دادا غواړي زه مینه نه کړم مینه ما غواړي وطن خو وایي ښه زلمیان لرمه غرو کې ګورګورې شنه بازان لرمه بل په نښترو کې پوښلی ښه یم ډک له غمیو نفتکان لرمه ما باندې پام کویه پام زلمیو پټکي پر سر کړئ د ارقام زلمیو خاورین جومات کې به در غاړه وځم د مینه پال زړګی تور کړو مرګیو خواږه ویشم چې پوهان دا غواړي او زه مینه نه کړم مینه ما غواړي